السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. جناب والا یوسف جان صاحب چې کله موږ مطلب د کیمرے او د مایک ذکر کوو نو دا غو پکې خامہ خاص ذکر کوو ځکه چې هغه انټرنیشنل چیف جرنالیست دی او نن چې زه ولاړ یم یا نور دا څومره مایکونه والا ولاړ دي هم دا غو د برکت ولاړ دي. الله دې خاد او آباد لري. قدرمنو میاش د رمضان ده او دینه بعد چې کوم دی یو خوشحالي را روانه ده اختر. خو زموږ دا پښتني سیمه چې کوم دی بالخصوص دا خلیل نامه علاقو کا نامی زاخلم پاگی بانے بڑیر وقت لگی دی بانے چکلم خوشحالی راشی نو دی بچکم دے دا زنگین ٹوپا کی زنگین تماچی او دا زنگین کارتوس بچکم دے رو باشی او مطلب دا دے اسمان طرف تے وے اونی سی ہوائی ڈازی بابا کے نو پا دی بانے بیا پتن لگی چی مطلب سوک پہ اولا گی دا او سوک پہ اونا لگی دا بی گناہ خلق پاکی دیر زیاد اولا گی او دی خو یو سو منٹو خوشحالی وی او دا دا چی دا عمر غم پری دی دے حوالے سر مونگا راغل یو ننو یو سی 41 تا او زما پسند کی چکم زما استاد محترم او ولاړ دی د پاکستان پیپل پارټي مصر نه چکم دی دی دیزل منتخب شو بل دیاتی انتخاباتو کې حاجی محمد ابرار خلیل صاحب. حاجی صاحب یو جهان مننه او خوشاله باد اوسې چې تاسو مونږ ته ډېر په شارټ نوټس باندې ټایم راکو. بسم الله الرحمن الرحیم. شاید سر جی اول خو مونږ تاسو د ټیم ډېر شکریا ادا کوو چې تاسو مونږ ټایم راکو او تاسو راغی دې باره کې مطلب دا چې مونږ رائے اخلي. الله یې ستاسو ډېر عزت وکړي. تاسو چې کوم د دې هوایي فایرنګ او د خبره وکړه نو زه د دې خبرې خو اول نه مونږ دا کوشش کړی دی چې یاره په علاقه کې د هوایي فایرنګ نه کیږي ځکه چې د لغونته کې د خپلې خوشحالۍ او د خرمستۍ دپاره خوشحالي نه د خرمستۍ ده دې دپاره چې کوم دی د بل خونې ورانی کې او یو داسې ګلالي ماشومان زموږ په دې علاقه کې زموږ په دې خپلو پلوسۍ کې لګېدلي چې د هغې د مور پلار همدغه یو بچی وي او هوایي فایرنګ د وجه نه چې کوم دی هغه شهید شوی وي نو د دې پیسه د دې خو هېڅ هم نه خو د مخکې خونه ورانه شي نو زه د خپله طرفه د دې ټولې علاقې کشرانو ته خصوصا ځکه چې دا مستیان همدا کشران کوي دې ته زه دا خواست کوم چې د اختر ډېر مبارکه خوشحالي وي دا د الله طرف نه یو تحفه وي او دغه تحفه چې کوم دی په غم کې بدلول نه دي پکار نو دې دپاره چې کوم دی لکه انتظامیې ته همدا خواست مونږ کوو چې زمونږ د منتخب نمایندګانو طرف نه څومره کوپریشن وي او څومره کوشش انشاءالله هغه مونږ کوو او د دې د روکتام لپاره د دې د مخنیوي لپاره ان شاء الله العزیز علي زری بکو خیری او غیت هم دا خواست کو انتظامی هم دا خواست کو چې دې لپاره خص چک خ مضبوط قانون چې کوم شته دی هغه دې فالو کی او دې باره کې چې کوم کسان په دغه هوایي ډزو کې ونیول شي کم از کم اختر دې باندې په جیل کې تیر کړی شي ان شاء الله العزیز لپاره به داسې دغه نه کیږي کم خلک چې هوایي ډزې کوي نو هغې لپاره دا خواست دی او دا منت دی ورته چې کوم کالتوسو دپاره تاسو کومې پیسې ایښې وي او یا کوم د شیطاني عمل دپاره کوم تاسو دا هلې ځلې کوئ او شیطان خوشحالوي او الله خفه کوئ نو دغه پیسې را واخلئ او په خپل چم ګوند کې غریبانان وګورئ یتیمانان وګورئ کونډې وګورئ داسې کونډې زموږ په دې خپل پلوسۍ کې شته دی چې غریبانان چاته لاس نه شي نیوي د خپلې حیا د وجه نه د خپل شرم د وجه نه او د خپلې پښتو د وجه نه د خپل ننګ د وجه نه هغه خلکو تلاش وکړئ په خپله محله کې په خپل کورونو کې او هغې ته چې کوم دی دا خپل چې کوم د شیطاني فعل لپاره کوم پیسې استعمالېږي دغه کونډو یتیمانانو لپاره ورکوي. حاجي صاحب یو خبر پکې زه زیاتوم کومې پیسې چې دي مطلب دا دی په حلالو باندې خو به دا ډزې نه کېږي دا کارتوس خو دا دغه زما په خیال باندې داسې نه ده تاسو دې حوالې سره څه وایي؟ بلکل جی داسې ده که نه چې دا اکثر داسې وي چې بچي خو د دې سیز نه نه خبرېږي زما دا پلار دا پیسې په کومه طریقه ګټي که نه جی خو هغې مطلب دا چې بس تیاری ورسره پرتې وي او راوالي مور پلار هم دا پکار دي چې خپل بچی په داسې ماحول کې نه پرېږدي خپل بچی چې هغه د کور نه اوزي هغه ته تپوس دی کې زما د بچی په کوم طرف روان دی چېرته کومو خلکو سره ناست پاس دی آیا ټوپکو تماچو شوکیانو سره خو نه دی ناست دغه هم ماحول خرابوي نو دغې دپاره چې کوم دی لکه کوم د حرام او د حلالو خبره تا چې وکړه کوم سړی چې په حلاله باندې مزدوري کوي د حلالې پیسې ګټي د هغې والدین په حلالو کې لګیا وي هغې یقین نه شي خپل ورځان نه شي برابرولی هغوی به ډزې د کومه مخه وکړي خو دا هم هغه خلک دي چې هغوی په دو نمبر باندې پیسې را پیدا کوي او په دو نمبر ته نه الوزي نو دوی خو هغه مستي وشي خو هلته کې د مخکې خونه تباه شي لهذا زه انتظامیې ته والدینو ته دې کشرانو ته دا خواست کوم چې فلاح طرف ته راشئ د رمضان میاشته د بخښنې میاشته جوماتونو طرف ته راشئ الله ته متوجه شئ د غریبو طرف ته متوجه شئ کوم کارونه چې تاسو د دې خوشو تشو بادغه کې کوئ هغې په نیمه برخه تاسو د فلاحي کار کې استعمال کوي غریبانانو یتیمانانو کونډو رونډو ته استعمال کوي ان شاء الله العزیز دا به ستاسو او ستاسو آینده نسل لپاره هم چې کوم دی یو فایده وي. حاجي صاحب اخیر پوښتنه دا کیلو نومه چې کوم مطلب دا کیلو نه وي د دې دا ټوپک شو یا تماچه شو یا مطلب د دې دا کارتوس شو یا دا ګړګړی شو د دې څومره نقصان تیجی داسې ده جی چې دا د ماشومانو ذهني نشونما چې کله د خصیز نه کیږي نو هغه بیا اخیری وخت پورې مکه خطر طرف روانه
دا زه خو ویم چې یاره انتظامی ته دا خواست کوم چې کم از کم په دې میلو کې د اختر په دې خوشحالۍ کې چې کم دا لوبې لړباړې خرڅېږي، نو دې لپاره دا دې ته خواست کوم چې دا ټوپک تماچا د دې سیز باندې که دا د لوبو دی او که هر څه دي همدغه سیز نه چې کوم دی هغه ماحول خرابیږي، د دې ذهن کې عمق سیز دغه کیږي راځي او بیا هغه وروسته هغوی فالو کوي او په دغه طریقه باندې هغوی بیا د ماحول لپاره د دې معاشرې دپاره هغه بیا خطرناک ګرځي. لهذا په دې باندې کمپلیټ پابندي پکار ده. مننه جی. قدرمندو دا وو حاجي محمد ابرار خلیل صاحب او زه هغه یو د تیر انټرویو یو سوټی کې راغلم او ما هغه بددعا مې کړې وه، خو ما ته خپل هوم منسټر صاحب ویل چې یاره دا بددعا تې ته کټ کړه، نو زه به هغه بددعا چې کوم دی راولټکم. کم سړی چې ډس کوي زه هم د ده سر ته چې کوم دی د ده مور کینه، د ده پلار کینه، د ده یار دوست کینه، د ده ماما کینه، د ده کاکا کینه، او زه هم دې په داسې مرګ باندې مړ شه چې نیستو نابود شي، چې مطلب زه علماو ته هم پکې دا ریکویسټ کوم چې تاسو د داسې سړي چې کوم دی مطلب دا دې جنازه مه کوئ. پیشی کم سړی چې مطلب دا زه هم په خپله باندې دا تماچه چې کم دا یا دا ټوپک الټه شه، ځکه چې رب کریم خو قادر مطلق ذات دی او په خپله پی دې اولګولې شه، او د ده زویمه دا ذره ذره شه ټوټې ټوټې شه، نور خو بس نه وایم، وخت د ماښام دی. او قدرمندو زه د خپل کیمرامین عزیر خلیل سره تاسو نه اخلم اجازه. د الله پامان، فی امان الله.